دوهی غونډه کې د طالبانو لپاره د خطر زنګ. طالبان ولې د دوهی غونډه کې ګډون نه کوي؟ تازه طالبانو څه ویلي او ملګرو ملتونو یې کوم شرطونه نه دي منلي؟ بشپړ حال په همدغه ویډیو کې وګورئ او زموږ چینل سبسکرایب کړئ. درنو لیدونکو السلام علیکم. په افغانستان کې د طالبانو حکومت اعلان کړی چې دوی د ملګرو ملتونو لخوا روانه اونۍ یعنی سبا او بل سبا دوحه کې د افغانستان په تړاو جوړېدونکې غونډه کې ګډون نه کوي. د طالبانو حکومت بهرنیو چارو وزارت نن شنبه په یوه اعلامیه کې ویلي چې دغه وزارت ملګرو ملتونو ته واضحه کړې ده چې که اسلامي امارت د یوازیني مسؤول لوري په توګه د افغانستان په استازیتوب ګډون کوي او د دوهې ناسته کې د افغان پلاوي او ملګرو ملتونو ترمنځ په لوړه کچه پر ټولو مسایلو د واضحو خبرو زمینه برابره شي نو ګډون به ګټور وي. خو په دې برخه کې د نه پرمختګ له امله د امارت لخوا بې نتیجې ګډون ګټور ونه بلل شو. په اعلامیه کې زیاته شوې که ملګري ملتونه موجوده حقایق درک کړي او د څو محدودو لوریو تر اغیز او فشار لاندې رانشي او دا ټکی په پام کې ونیسي چې د افغانستان اوسنی نظام د تیر شل کلن رژیم په څیر د چا تر اغیز لاندې نه راځي، نو د دې امکان شته چې د افغانستان اسلامي امارت سره په خبرو کې پرمختګ وشي. دوحه کې د افغانستان په اړه د ملګرو ملتونو دا ځانګړې غونډه د فبروري پر 13 او 19 جوړیږي او د افغانستان د ګاونډیو امریکا او روسیې په ګډون د شاوخوا شلو هیوادونو استازي وربلل شوي دي. دا د خپلې بڼې دویمه ناسته ده چې مشري هم په خپله د ملګرو ملتونو سرمنشي انتونیو ګوتریش کوي. د دې لړۍ لومړۍ غونډه د تیر 2023 کال د مې په لومړیو کې جوړه شوې وه، خو طالبان نه و وربلل شوي. د طالبانو حکومت بهرنیو چارو وزارت خپله اعلامیه کې هغې غونډې ته په اشارې ویلي د افغانستان اسلامي امارت په دې باور و چې د قطر په پلازمېنه دوحه کې د ملګرو ملتونو د سرمنشي ښاغلي انتونی ګوتریش په مشرۍ د افغانستان لپاره د ګڼو هیوادونو د ځانګړو استازو ناسته یو بل ښه فرصت وه چې پر اختلافي ټکو پکې واضحې او په نتیجه ولاړې خبرې شوې وای. طالبان وایي د سیمې له هیوادونو سره د دوی تیر 2.5 کلن تعامل وښودله چې که د تیرو شل کلنو ناکامو تجربو له تکرار څخه ډډه وشي د یوه اړخیزو تحملي پریکړو تورونو او فشارونو پر ځای یو واقع بینانه او عمل ګرایانه چلن خپل شي نورو لوري سره هم دو اړخیزو اړیکو کې پرمختګ کیدلی شي. طالبان په داسې حال کې د دوهې ناسته کې د یوازینۍ مسؤول لوري په توګه د افغانستان په استازیتوب پر خپل ګډون ټینګار کړی چې تر اوسه د دې ناستې د نورو افغان برخوالو لیست نه دی ډاګیز شوی، خو اټکل دا دی چې یو شمېر ښځې او مدني فعالان به هم وربلل شوي وي. د یادونې ده چې ملګرو ملتونو د دې غونډې په درشل کې له افغان میرمنو سره د مرکو پر بنسټ یو رپورټ هم خپور کړی چې وایي ډیری افغان میرمنې فکر کوي د طالبانو د حکومت په رسمیت پیژندل به پر دوی محدودیتونه لا سخت کړي. دا راپورټ د یونما د ملګرو ملتونو د ښځو څانګې او د کډوالۍ نړیوال سازمان IOM لخوا د افغانستان په 34 ولایتونو کې له 245 ښځو سره د آنلاین او حضوري خبرو پر بنسټ چمتو شوی. په راپورټ کې راغلی چې د طالبانو ځواکونو په عامه ځایونو کې د میرمنو ځورول ډیر کړي دي، خو د طالبانو حکومت دا راپورټ رد کړی او ویاند یې ذبیح الله مجاهد دا د یونما او بهر میشتو کړیو پروپاګند بللی دي. هغه ویلي له بده مرغه خپله وینما او د پروپاګند نورې برخې خلکو ته اندېښنې پیدا کوي، په عمل کې هیڅ داسې څه نشته، تاسو خپله لیدلی شئ چې موږ هیڅ بله ورځ څوک نه دي نیولي او نه هم کوم پولیس دې کار ته ګمارل شوي چې ښځې ونیسي. بیا له بده مرغه بهر کې کړی چې د افغانستان په ضد د پروپاګند دنده لري دا ډول پیښې لویوي او د خلکو په ویرولو کې خپله لاس لري.